بسم الله الرحمن الرحیم موږ تاسو راځو بلې موضوع ته چې هغه عبارت ده له برانکو اډینایټس ټی بی څخه. برانکو اډینایټس ټی بی لکه نوم یې معلومیږي تعریف یې داسې ده چې دا هغه ډول ټی بی څخه عبارت ده کوم چې د سینې لمف نوډونه د ټی بی په التهاب باندې اخته کیږي. البته دا خپله یو پرایمري شکل د توبرکلوز ده چې دا پرایمري شکل سره رامنځته کیږي. نو داسې ویلی شو کله چې په پرایمري شکل سره یا په لومړني شکل سره د ټی بی انتان د سینې لمفاتیک چینلونه اخته کړي دغه حالت ته پرایمري بخنه غواړم برانکو اډینایټس ټی بی ویل کیږي. راځو پاتوجنیسس ته چې دا په کوم میکانیزم رامنځته کیږي. خپله برانکو اډینایټس ټی بی داسې ویل کیږي چې کله د ټی بی د توبرکلوز انتان لمفاتیک چینلونو ته یا د وینې د جریان د لارې چیرته خپله د سینې برانکسونو ته داخل شو او بالاخره همدغه حالت ته پرایمري بخنه غواړم برانکو اډینایټس ټی بی ویل کیږي. کلینیکل ټایپس آف برانکو اډینایټس ټی بی دا کلینیکي ډولونه کوم دي؟ البته د اناتومیک لوکیشن له مخې مختلف ډولونه لري چې برانکو پلمونری رینایټس ده، یعنی په دې معنی چې خپله د برانکسونو او د سږو د لمفنوډونو التهاب ده. تراکیو برانکل رینایټس ده، د تراخیا او د برانکلونو د التهاب څخه عبارت ده، د چینلونو د لمفاتیک چینلونو د التهاب څخه عبارت ده. پارا تراکیل ده، یا د تراخیا پورتنۍ برخې د چینلونو لمفاتیک چینل التهاب څخه عبارت ده. پاراورټیک ده، هایپر پلاستیک ده. په هایپر پلاستیک کې لمفوئید هایپر پلازیا ده او اپیتیریل انفلټریشن موجود وي، یعنی په دې معنا کله چې موږ تاسو ورته هایپر پلاستیک وایو نو په دې کې خپله د لمفوئید حجراتو هایپر پلازیا او د اپیتیریل حجراتو انفلټریشن موجود وي. انډیوریټیو ډول ده چې په دې کې خپله د لمفنوډونو یو فایبروټیک نس چې رامنځته کیږي او کاز یې څه تجربونی ده چې دا یو خطرناک او وژونکی ډول ده. کلینیکل فائنډینګ یا کلینیکي آراز په دوی کې چه موجود وي؟ که چیرې کازیس او هایپر پلاستیک ډول وي نو کېدای شي په دې ډولونو کې تبه رامنځته شي په ناروغ کې. نایټ سویټینګ ده، یا د شپې لخوا خوله کیږي. انوریکزیا به اشتهایي موجود وي. کاف یا ټوخی په دوی کې رامنځته کیږي چې ټوخی په اوله کې ډرای وي یا د ووپن کاف شانته وروسته به پروډکټیو کیږي یا بلغم لرونکی شکل غوره کوي.